बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ज़ैम अब्दुल्ला जान साबिर कदरमनो प्रोग्राम ट्राइबल इलेक्शन सेल की अवजल बिया तासुतास तड़ी मशीवे संचितास तो मालूम आज पर ये प्रोग्राम के मंगा द कबाइली ज़िल्लो प वार वार दागी जायजा खलू अलता द रवानो टाकनो पारा बांधे अलता द रवान सियासी अमल पारा बांधे तासुला खबरदार इधर कहूँ नन बबंग खबर कहूँ द ज़िल्ला बाजावल पहावाले सराब अलता हल्के सुम्रा दी अलता स्ट्रांग कैंडिडेट सोक सोक दी दागा ज़ेबादी सुम्रा दा सुम्रा रजिस्टर वोट्स दी दागा बजमंग दनन प्रोग्राम मौजूबी दनोर कलाबशान नन उम्रा सरा शेराली खान से प्रोग्राम के मल करते आ कई शेराली सेब यूज़ल बेस्ट रिमिशी डे रज़ियात मनना शेराली सेब खबर वकूद द ज़िल्ला बाजावल जी बिल्कुल ये چه دا زیلا مومند او دا وزیرستان او دا خیبر کل چه دا ایجنسی وی دا طولی دا ورگزی و کرم پوری نو دا غلط با نموبایل کار که و دا غلط با نن بلس نیتوارک موجودو او باجول که با کل کل دا سیزونا اویلی بل شو مطلب دا غیخ پل یو اهمیتو او سیاسی اهمیت مشتره او جغرافیایی اهمیت مشتره نو دا غزی دا سده چه پاگه که سیاسی حلی زلی دا نورو پا نسبت زیاده پا نظر رزی بیشک یقینا باجول اوس ضلعه دا یو ډېر زیات مهمه ضلعه ده که په تېرو وختونو کې هم موږ وګورو په سیاسي لحاظ سره باجول یو خپل مهمه رول چې کوم دی هغه لوبوي او که په اوسني دور کې وګورو د هغې اندازه تاسو د دې نه هم کولی شئ چې کله دا نومینیشن پیپر جمع کیدل نو د سلو نه اضافه کسانو تقریبا یو سل اووه کسانو خپل کاغذونه جمع کړي وو درې حلقې دي په باجول کې ایک سو ایک سو ایک او ایک سو دو دا دا صوبائی اسمبلی دا پارا درے حلقے وی پا دیکھے دا سلونا سیوا کسانو کاغذونی جمع کردی اس چکم دے دا غشمیرا تقریباً یو دیر اشترا کجا شوی دا نور خلق و خپل کاغذونو واپس واقسی دا او دا مگوری چے دا مصطفی کمال چکم پارٹی دا آغی هم پاک سرزمین چکم پارٹی دا دا آغی کنڈیریٹ هم پا باجول کے ولار دے یعنی که منگو ہوا یو چی دا آغی خودل تا بڑی رکم نمائندگی کنا بلکی ٹول کے بھی کی دا آغی نمائندگی کنا ٹول کے بھی کی ودا دا ما پا خیال رنبے کسی چی دا مصطفی کمال چکم پارٹی دا پاک سرزمین پارٹی دا دا آغی نا پا باجول کے مکس ولار دے دا دینا تاسو اندازہ کولے شای چی باجول پا سیاسی گرم دا او سیاسی شعور چکم دے آل تسونا بیدار دے بلکل جی شیرالی صاحب کا من خبر ہوگو دا غزے دا امینیز بارکنو آل تا دو دا قامی اسمبلی علقی دی یو این سلویخ او یو این یو سلویخ بلکل جی او دا این سلویخ دے تا باجول ٹو وی او این یو سلویخ تا باجول وان وی لگی بلکل جی بیشت گلداد خان امینی دے دا این سلویخ او گلزفر بلکل جی ہم دا پی ٹی آئی دے گلزفر باغی سیب چکم دے اغای میں نے دے دا پی ٹی آئی دا انہ یو سل ویخنا نو آل تا کمن خبروں کو نو حکومت دا وقت دا پاکستان تحریک انصاف تے بے شکا نو تا سوسا گنائی چی یرا دا غلطا کم سیاسی عمل روان دے نو حکومت دا غی دے دا سخکاری چی آل تا با سیاسی اثر رسوخ دا ایزیاتی کنا یارا بالکل دا آغا زینا چی کم راپورون راضی که تاسو گو رای تقریباً دری و رضی مخ که داسی هم یو خبر راغلی و او منگ سر دا آغای فوتیج هم شتا دی چی گلداد خان چی کم دا پی ٹی آئی امینه دی آغا لگیا دی کمپین کیو بیا چی هل تا کم سیاسی ورکرانو یا خلق را جمع شیو اوی سر اس سوک سپیڑا یا تاو تری خوالی هم شوی دی تاسو کتلی شی پا دی فوتیج کی فوتیج بتا سو دمونگا چکم دا منزو انڈو دا پدی که گوره دا اگه کسان دی عبداللہ جان صابر چی دوی سرا گلداد خان هم تاسوی نی چی با خپل ویگ و جیب که روان دی او دا خلق کو مطابق اوی کمپین کئی سیاسی کمپین کئی دا خپل چکم کنیڈیٹس والار دی دا پی ٹی آئی کم کنیڈیٹس والار دی دا تاسو کتلی شی چی دا اگه کسان دی چی دوی دا کپڑی ایتش لولی دی دوی سره جګړه کړې ده یقیناً چونکې هغه درې سیټونه دي په باجول ضلعه کې نو د پی ټی آی چې کوم دوه امینۍ دي د هغوی پوره پوره کوشش دی چې هغوی دغه درې واړه سیټونو باندې بری ترلاسه کړي خو که دلته چې کوم ګراوند ریالټیز دي هغه د دې برعکس دي لالی خان د عوامي نیشنل پارټۍ سټرانګ کنډیډیټ یادیږي دغسې د مذہبی گندنوں دے جماعت اسلامی چکم دے سٹرانگ کنڈیڈیٹ بلکل جی اولا شیرالی صاحب گلزفر باغی صاحب داغیم یہ ویڈیو راغلے واغی یا وزاد امیدوار لس دمکئی ورکئی او داغی ویڈیو موجود دا نو دا سیزون دا سیدی چی دا پا الیکشن کمپین باندے اثر غرزائی دا بلکہ اوارالم کمنگو گورو نو پا سیاسی عمل باندے اثر انداز کی دے بورا جی دا الیکشن کمیشن چکم رول دیائی کہ بلکل دا نشتہ دے چی یا ایک ٹینگ ایم پی اے یا ایم این اے دا
چرته چې الیکشن کیږي الته ترقیاتی کارونو اعلان کی یا الته کمپین چلی د خپل نورو د پارٹی د کسانو د پاره دا غلطه خبره ده په دې باندې بیا ګوتی اوچتیږي کله چې بیا دا الیکشن وشي نو هغه متنازع شي چې کله یو شی کنټروورشل شي متنازع شي نو دا غي بیا هغه اهمیت پاتې نشي نو موږ به وایو چې داسې قسم خط کنډونه په کار ده چې سونم رولینګ یا کم الیکټډ خلک دي د ایمینیز دي چې هغه د حکومت کې ممکن خلک اسمبلی په دغه الیکشن باندې اثر انداز نشي ډیر زیات ټیک ټاک اوټه پنځه لکه سلور ډیر زره نه سیوا په باجوړ کې د چکم درې حلقې دي داغه د پاره اوټه کې دغه سمګو ګورو آبادی چې کم دا تقریبا یو لس لکه پوښه د باجوړ آبادی ده دا اوټ چې کوم دی اوټ په ټیک ټاک اوټ ته کاری حوالے سره موږ ګورو پنځه لکه سلور ډیر زره او درې چې کوم رجسٹرډ اوټ ته په دغه اوټونو کې بیا درې لکه سوار لزره شپږ سوا سلور سلوي چې کوم نه د سلو اوټ ته او دو لکه نور لزره درې سوا یو کم شپې ته د زنانو اوټ ته یې ګینن عبد الله جان صاحب دا ټیک اوټ ته خو بیا دغه یو شعور په کار دی په باجوړ په خلکو کې دا غږ خلک اویر په کار دی چې چې کوم چینج راولم کوم تبدیلی راولم یا چې کوم مشر چې کوم دی هاوس ته لیږم هغه زه د اوټ په ذریعه باندې لیږلې شم چې اوټونه پول شي او دې سره بیا هم دا خبره چې نور کله په شان دی په قبایلی سیمو کې ډېر غلط ایکسپیرینس تجربې شوي دي اکثر خلک چې زنانه اوټ بنا چو داسې نه چې بیا د الیکشن کمیشن چې کوم رول دی د هغې خلاف ورزي وشي د لس فیصد نه کم اوټ چې کوم ځای کې پول شو هلته به د زنانو نو هلته به بیا دوباره الیکشن کیږي نو دا د اوټرانو ته هم دا یو خبره کنوې کول دي او دا چې کوم امیدواران دي دوی هم په کار دي چې زنانه هم په دې خبره باندې تیاره کړي چې څنګه د سړي اوټ اهمیت لري دغسې د زنانه اوټ هم اهمیت لري او دا هم ضرور دي شیرعلي صاحب موږ چې څنګه د مومن خبره کړې وه موږ چې څنګه د با خیبر ضلع خبره کړې وه د وزیرستان هم کړې وه نو زیاتره موږ ته چې دغه ځای نه موږ هم نمایندګان په کال اخیستي یا موږ خپله سروې کړې وه په هغې کې دا خبره مخې ته راغلې وه چې یاره آزاد امیدوار چې کوم دي نو هغې هم په دې زغل کې او په دې منډه کې کلک شامل دي په باجوړ کې هم داسې خبره کیږي چې یاره کم ناراض ګروپ دی د پاکستان تحریک انصاف په مختلف حلقو باندې خصوصا که هغه تاسو په حلقه سو باندې وګورئ یا په ایک سو دو باندې وګورئ په دې باندې داسې دي هغه ناراض ګروپ ښه مقابلې ته ولاړ دی ګورئ جی چې کله د کال 2018 الیکشن کې د عام ټول ټاکنې کېدلې پای کې دا خبره وه چې خلکو به درخواستونه جمع کول اوس څنګه هغه الیکشن شوی دی د ایمینیز سیټ اپ چې کوم دی په قبایلی ضلعو کې راغلی دی ایمینیز دی نو دغه ته دوانه د پاکستان تحریک انصاف ګوند په ان 40 او ان یو سل ورتم باندې دوانو باندې د پی ټی آی ایمینیز دی اوس ټرند لک شانتي جدا شوی دی په کوم ضلع کې چې سونه د کمې پارٹی نمائندگی دنو کوشش کوي چې هغه ایم ان ایس خپل رشتہ دار ولا یا خپل ځان ته نږدې خلکو له ټیکټونو ورکي په پا بچون کې په اسلام آباد کې فیصله کېدل په 13 کال والی سره د 2018 الیکشن والی سره کوم ګورو ولته بدر خاصونه جمع کېدل یو پارلماني بورډ به جوړېد او هغه بدغه سلیکشن کرایټیریا یې خو چې د خلکو سونه خدمات دي چونکه اوس د لوکل چې کوم د ډیسټریکټ ایم ان ای دی دا وی پر ریکمنډیشن باندې اکثر ټول خلک ګلی دا کی چیرې دا پلان کې کاست جوخت او جوخت نه دی پلان کې ایم ان ای سره تعلقات خو دی یا دا غیر رشتہ دار دی نو غلی ټیکټ ورکو مال ایران کو په دې کې خو ظاهر خبره ده چې بیا به اختلافات راځي خبره خبره دی ګروپ بندي به کیږي او دغه ګروپ بندي چې کوم دا دغه بیا په نتیجو باندې اثر انداز کیږي خلک امید یو شانتي چونکه دا یو خبره منل شوې ده چې دا ټیم تحریک انصاف حکومت ته په پاکستان کې یا په صوبه کې چې کوم دی هغه هم دلته برسر اقتدار دی چې چاته دوی ټیکټ ملاو شنو دوی به ګټي په غیب علم او فزور به ګټي خو ګټي به نو زیات تر خلک یو سوچ جوړ دی یو سوچ جوړ شوی دی چې چاته پی ټی آی ټیکټ ملاو شنو هغه ګټي کنه دا هغه د ګټي چانس چې کوم دی ډیر زیات دی نو خلک هم ډیر زیات کوشش کوي چې موږ ته ټیکټ ملاو شي کله هغه سره خدماتي او کني د پارٹی د پاره د ګوند د پاره او وای چې بس موږ ته هر قسم څه اپروچ باندې بس طریقه باندې ټیکټ صرف راځي ټیکټ ملاو شي چې څنګه ټیکټ ملاو شي ما او ګټله اځه شیرعلي صاحب دا تاسو خبرې سره د اتفاق کوم حکومت حلقه 100 تر شو حلقه 100 تا نو پاره کې سترونګ کاندیدټس دا وخه ګل افضل خان مخې ته راغلي دا وامي نېشنل پارټي د پی ټی آی چې کوم دی انور زیب خان مخې ته راغلي او د جماعت اسلامي وحید ګل صاحب مخې ته راغلي مولانا وحید ګل صاحب او جی نو اسې که تاسو
وګورئ نو عوامي نېشنل پارټي چې دا وازه وکړه چې دا خط مشوره پارټي او د دې مطلب سب فیوچر نشته یا دا سب ویلې کېده ګورئ جی د باجاول والي سره کې دا عوامي نېشنل پارټي خبرو کو کنه یقینا نو چې چاته ټیکټ ورکړي دی په عوامي نېشنل پارټي په باجاول کې ډېر زیات سترونګ پوزیشن دی دا زده ومه دا اون ریکارډ ومه تاسو وګورئ چې عوامي نېشنل پارټي کو اونګه ټینو ډېر ټف ټایم خپل کمپټیټرز لور کوي ٹھیک هغه چې من کوم سره وي چې کړي وو هغه کې دا خبره ده چې په حلقه 100 باندې ګل افضل خان سترونګ کاندیډیټس کې شامل دي ان پی په 101 کې لالی شاه د ان پی نه په 102 کې شیخ جان زاده نو په درې واړو حلقو کې کوم سترونګ کاندیډیټس دي دا غي په لیست کې دوی نومونه شته دا یو خبره راځي دا به منګال تخپل نمائنده نه هم ته پوسکو چې په 102 حوالے سره تاسو خبرو کړل لسی راج الدین ال ته د جماعت اسلامي کاندیډیټ ته او خلک پوښتنه غړي فرخ دل کس ته چې شرط تم دی پداغه سیاسي کمپاین یا جلسې چې کوم دی غړي زیاتې درنی دغه چې بیا چرتم جلسه کوي نو اول یو غټه میخه چې کوم دی او دا خبر هم کیږي چې هغه حقیقت کنا شرالي سره یو دمالو بیا هم په دې ټولو خبرو موږ دا غځه د نمائندنه لګ بریفینګ الو به موږ پر هغه باندې بریف کی قدرمنو پروګرام ټرایبل الیکشن سل روان دی یو دمالو د مینه پستا سره شریکي وو جی قدر منو یو ځل بیا تاسو ته ستړي مشوایو پروګرام ټرایبل الیکشن سل کې د دمه نمخ کې ما تاسو ته وی چې موږ به د هغه ځای نمائنده او د هغه ځای صحافي چې په ګراوند موجود دی هغه به په کال باندې اخلو او د هغه رائے به هم تاسو سره شریکو موږ سره عثمان شاه صاحب په کال باندې د باجاول نه عثمان شاه صاحب ستړي مشوي هم تاسو ته پروګرام کې مهرباني په خیراله ډیره مننه نرو عثمان شاه صاحب دا راته وایي چې دا وخت په ضلع باجاول کې دوه منیز دي او دواړه د پاکستان تحریک انصاف دي نو آیا په راتلونکي الیکشن کې د تحریک انصاف تل درنخ کاری کنه جی دلته د تحریک انصاف دوه منیز ګاندي دلته و چې کوم روان صوبایي الیکشن د درې حلقې دي جی جی نو ډېر ناممکن دی چې تحریک انصاف په خپل سیټ وګټي دلته څه وجه ده دا وجه دا چې دلته سکار ونه شو دلته دی وته د دلی په نوم باندې هغه چې چوالي هغه ټول مسترد دی هغه ټول ناکام روان دي نو په دې وجه باندې هغه ډېر ناکام روان دي نو خلکو په غو یقین نه غدغه ورک شوی دی مکمل دا دوا موجوده ایمینې سکم دي دا په دې الیکشن کمپاین باندې اثر انداز کیږي کنه دا سي خبرونه راځي چې تیر ورځ ګلداد خان کوم کس وخلې دي او ګلزفر خان کوم یو امیدوار ته تړګي ورکړي دي دیواله سرتا سره تفصيلات دي نظر انداز بده باندې د کشتل ته ایمینې ګلداد خان او کلیام کمپاین کوي د خپل رور د پاراغي چې کوم رور ودرولې اجمل خان د پی ټی آی نه ناغه لپاره کلیام کمپین کوي ابل شپا دلته په خاص تحصیل کې چنګړانو چا مرتوي پاغي کې دیو کمپین کوو بیا دي الکانو ته پوسو کو چې دلته ایم ان ای باندې کمپین باندې داغه به به راغینه پس داغه کمینانو اغلکان والی او اغسپتال ته منتقل شي وسم زیر علاج په اسپیټال کې غکسان ټیک جی عثمان شاه دارا دوه کومه حلقه وای زرا شو په پیکه 100 باندې د صوبایي سملې چې کوم حلقه د پاغي باندې کم کم امیدواران ولړ دي د کوم پټونه ولړ دي او کم امیدوارانو پوزیشن مضبوط ښکاری په پیکه 100 باندې خود عوامي نشل پالټي نه ګل افضل خان ولړ دي د جماعت اسلامي نه وحید کول خان دي د مسلم لیگ نه اسرار الدین خان دي او داسې نور پالټي نه هم ولړ دي د پی ټی آی نه انور زیب خان هم ولړ دي اته کاندیډیټ ولړ دي د پیکه 100 نه او مضبوط امیدوار دې ټیم کې د خدمت په لیول باندې د عوامو خدمت څه چا کړی چا چې د خلکو د عوامو ژوند غټلی نو هغه یو ګل افضل دی په دا حلقه کې سب د ګل افضل نامه ده بل چا نامه په الحال ها د ګل افضل مقابله به اصل مقابله به د چا سره ای نو ګل افضل په الحال خو مقابله کې سوچته دی هم نه لکه د څه مدد کاری نو کو لکه چې جماعت اسلامي به وسه سکندا کې جماعت اسلامي عثمان شاه په حلقه یو سل یو باندې دا ویل کیږي چې د عوامي نېشنل پارټي لالی شاه او آزاد امیدوار سید احمد جان ترمنځ کلک مقابله کیدونکې ده نو د حلقه یو سل باندې دا د حاجی لالی شاه مقابله خو دا خو لکه د سید احمد جان ته نشته جی سید احمد جان آزاد امیدوار دی هغه دلته 40 کا سال سرویس پات ډی سی پات شوی 40 سال باندې بابو پات شوی تحصیلدار پات شوی نو پاره باندې عوامو دومره ټرست نشته دا چې هغه خبرې دي چې سید احمد جان ډېر مضبوط دی دا هیڅ خبره نشته سید احمد جان باندې دلته چا دغه نشته ځکه چې هغه نظریاتي ګروپ ته ولاړ دی او چې نظریاتي نه ولاړې ما او آزاد نه ولاړ نه په حال ته چا دغه نشته دی نو بیا به مقابله د چا سره دی دوی
جماعت اسلامی جماعت اسلامی دلته نه جماعت اسلامی هارون رشید چه دی نو هغه زدغشت ده چې توډ په والی ٹھیک جی او دغه څنګه مونږه پی کے 102 تر شو التدا یو خبر هم مشهور ده چې کوم د جماعت اسلامی امیدوار دی نو دا جلسی ډیره ترنی روانه دي دغه ترنو جلسو په شا باندې وجه صدا د جماعت اسلامی پی کے 102 باندې کې می درنی جلسی روانه دغه وجه ده چې هغه لاول کور ته سړی کمی قبوزی او ټینټونو خپل وړي کورسۍ خپل وړي نو په دې باندې غټې جلسې دي دلته ملکانان یې واغستل هغوی د تقریبا 12-13 کروڑ روپۍ باندې هغه ملکانان واغسته نو په دې باندې جلسې مضبوطې نور دي انشاءالله هلته چې کوم خدایي خدمتګار ولاړ دی شیخ جاندادا نو هغه ډېر موزون کنډیډیټ دی او ډېر مضبوط دی هغه په عوامو زړونه یې ګټلي دي او خدمت یې ډېر زیات کړی نو په پی کے 102 باندې د پی ٹی آئی څه پوزیشن دی مضبوط امیدوار چې را شیخ جانزادہ دے ٹھیک شو جی او دا تپوس پر نہم کو ما عثمان شاہ دار تو جدا ٹیم پر باجوڑ کی بنیادی ستون دی سری خلق د س غختنې کې دا امیدواران چې اوټر لزینو س غختنې خلق کوي بنیادی ستون چې ستون چې دلته امن دی دلته جی مختلف د تعلیم سره نشته دلته مکمل صحت نشته صحت او ایجوکیشن نشته بل بجلی ډیره غټه ستونزه ده نو مختلف ستونزې دي دلته ایم این ای ګلداب خان دغه په حلقه کې چې دی بارنګ تاثیر کړی دی کوم ځینې چې دی ګټه پاس شوی دی او ډېر بارک چې دی اوټه غستې دی نو د هغه ځای کې اوبه سره نشته دی هلته خلک په سرونو باندې اوبه راوړي یعنی د سکولو د صفا اوبه هم غټه مسله ده دغلته بالکل دلته دا مسله عثمان شاه دارا ته وایي چې د زنانو کمپین روان دی زنانو اوټونو لپاره سهالې ځلې روان دي په باجوړ ضلع کې کنه ځا باجوړ ضلع کې بالکل روان دي د عوام نیشنل پارټي کم لیډیز وین چې دی داغه د پارټي د سپینا ناغوی دلته راځي او مختلف ټیمونه راکې تشکیل کوي او خو د کدل ته نور پارټینو والا هم راځي خو ان شاء الله دا دل په زنانو او ډېر په بارک سریه سپول کیږي ٹھیک شو لجی ډیر مننه عثمان شاه ډیر زیات مننه عثمان شاه تاسو د باجوړ ضلع نه موږ معلومات راکول یقینا تاسو کته دل چې په پاټا کې یا په دغه قبایلی ضلع کې عبد الله جان صابر موږ کما ضلع کې نمائنده اخلو او اولنې دغه دوی د تعلیم کې وختنه چې سکولونه نشته دي سکولونه لنګ دي صفاو بو غټه مسله د ټولنه غټه مسله د صحت مرکزونو دا ټولنه غټه مسله دا بنیادی مسلې دي لکه دوی نه غواړي چې یاره مونږ ته اسانتیاګانې راکړي دوی چې مونږ ته دا بنیادی چې کوم ضرورت دي ضرورتونه دي دار له پوره کوي سړک بنیادی ضرورت دی تعلیم د سکلو صفا او بو صحت دا ټول هغه سيزونه دي دا اسانتیاګانې 3G 4G انټرنیټ یا ګیس دا لیک په سیکنډری دغه کې راځي خلک کې دا د ژوند بنیادی ضرورتونه دي او دا زما په خیال دا هر امیدوار الته دا په عین کې دا شامل دي دا الیکشن کمپین هم زما په خیال په خبرو باندې روان دي بالکل دوی خبر وکړه جی چې یاره د ایم ان ای کم چې موږ د پروګرام په سٹارټ کې وکړه اغه خپل رور د پاره د اجمل خان د پاره کمپین چلے نو دا خو د الیکشن کمیشن د قانون خلاف ورزي کې خلاف ورزي دا او یقینا په دې باندې الیکشن اغستل هم په کار دی دا سینې ریکول په کار دی که څنګه د پروګرام په پیل کې موږ خبر وکړل چې کوم هغه الیکټډ نمائندگان دي چې کوم دلته د صوبې اسمبلی په قبایلی ضلع کې الیکشن شروع دي او چې کوم د قومي اسمبلی ممبران دي او ویل نه دي په کار چې کله هم په دې الیکشن باندې اثر انداز چې کله دوی په الیکشن باندې اثر انداز کیږي نو بیا په دغه اوټونو باندې ګوتیو چتیږي په نتیجو باندې په ګوتیو چتیږي بیا به دا شکمنې قرار ګرځول کیږي شیرالی صاحب ډیره مننه کوم تاسو پروګرام وخت موږ سره ختم شو قدرمنو نن موږ خبره وکړه په ضلع باجوړ باندې زمنګ د دې پروګرام مقصد صرف دا وی چې تاسو لا معلومات درکو تاسو خبرو ساتو چلته سهل ځلې روان دي او بیا پای کې کوم جماعتونه داسې دي چې هغه غنل کېږي چې یاره دوی په اصل زغل کې او په اصل منډه کې شریک دي موږ دې پروګرام کې هیڅ کله داسې خبره نه کوو چې هغه موږ دا شو کو چې یاره موږ د چا طرفداري کوو موږ درېمګړیو صرف غرض درې پروګرام د تاسو رائے خپل بالکل پروګ د دې پروګرام غرض دا ده چې تاسو ته معلومات درکو تاسو خبره سري ګراوند ریالټي سري بالکل ډېره مننه کوم تاسو الله پاک